که تر دې دمه پورې تاسو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو په سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ. د که ویډیو مو خوښه شوه نو په لایک بټن باندې کلیک وکړئ. د نور سره شریکولو لپاره په شیر بټن باندې کلیک وکړئ. خپل وړاندیزونه او نظرونه د کمنټس په برخه کې زموږ سره شریک کړئ. د واشنگټن د پرمټ پوښتنې او ځوابونه شپږمه پوښتنه هغه څلورلارې یا چوک چې د یلډ علامه یا نښه لري تاسو باید سرعت ورو کړئ او نورو وسایطو ته د تېرېدو حق ورکړئ. څلورلار ته له داخلېدو مخکې تل ودرېږئ. یوازې هغه وسایطو ته لاره ورکړئ چې ستاسو ښي اړخ ته وي. سم ځواب دی سرعت ورو کړئ او نورو وسایطو ته د تېرېدو حق ورکړئ. راځو دلته د ایلډ علامې. ایلډ علامې موږ دغه ایلډ علامې دي چې مثال دا ګورئ دلته په دې شکل دا د ایلډ علامې دي چې مثال څو ځل لري، مثلث درې ځل لري او څوکه یې ښکته خواته ده. هر وخت چې تاسو ګورئ که دا نوشته پکې وي او که نه وي، یلډ پکې وي او که نه وي، نو تاسو به په دې پوه شئ چې دلته یلډ وکئ. مثال دا علامه ده، مثال دلته پیډسترین یا پیاده تلونکي تېرېږي، پیډسترین کراسینګ دا مثال ته پیاده تېرېدونکي تېرېږي، دغه علامه ده. دلته ګورئ د نهنګ غوندې دا غاښونه، مثال په دې غاښونو په شکل باندې په ځمکه باندې هم دا علامې، که دا علامه نه وي او په ځمکه باندې دا علامې یا هم دا په دې معنا چې تاسو یلډ وکئ. یلډ معنا په دې نه ده چې سټاپ وکئ، سټاپ به نه کوئ. مثال که سټاپ په څه وخت کې کوئ؟ په هغه وخت کې کوئ چې مثال دلته موټر وي، د دې خوا نه موټر را روان وي. که دې خوا نه موټر نه وي یلډ یعنې ورو شئ او دلته وګورئ که څوک وي هغې ته لومړی د لارې حق ورکړئ او بیا تېر شئ. راځو دلته مثال ایلډ دا راوند اباوټ دی، راوند اباوټ یا مثال دایروي څلورلارې. که چېرې دلته موټر وي د دې خوا نه راتلونکی وي یا د دې خوا نه راتلونکی وي نو تاسو به فول سټاپ کوئ. که چېرته که موټر د دې خوا نه راتلونکی نه وي یا د دې خوا نه نه وي نو په دې داخل د دې دایره کې موټر نه وي نو تاسو حرکت کوئ. یلډ ما تاسو ته ویلې چې په دې باندې پوه شئ چې ورو شئ که موټر په انټرسیکشن څلورلارې کې یا دایروي څلورلارې کې یا کوم سړک سره تاسو یو ځای کې هغې کې موټر وي نو بیا مه داخلېږئ. راځو د دې تشریح ته. د لارې ورکولو یا یلډ نښه په دې معنا ده چې تاسو باید خپل سرعت ورو کړئ او په څلورلارې یا سړک کې هغه ټرافیکو یا وسایطو ته د لارې حق ورکړئ چې د مخه په څلورلارې یا چوک یا انټرسیکشن کې دي، چې تر څو تاسو او هغوی دواړه خوندي پاتې شئ او د حادثې څخه مخنیوی وشي. یلډ په دا مثال تاسو باید په پام کې ولرئ. راځو اوومې پوښتنې ته. د لوري بدلولو مخکې تاسو باید لږ تر لږه خپل اشارې څراغونه لکه دا څلور خواړه چې اشارې لرئ، مثال د سرنګ د خوا نه چې مثال لف خوا ووهئ دواړه لف خوا اشارې روښانه کېږي، که رایټ خوا یا ښي خوا ووهئ نو ښي خوا اشارې روښانه کېږي. دا اشارې دي یا اشاروي څراغونه څومره وخت مخکې چالان کړئ، یعنې که تاسو یو لور ته تاویږئ څومره وخت مخکې باید اشاره ولګوئ؟ 50 فوټه مخکې، 50 فوټه مخکې، 100 فوټه مخکې. سم ځواب دی 100 فوټه مخکې. راځو تشریح ته. د لوري بدلولو مخکې لږ تر لږه یعنې تاوېدو، کوم خوا ته چې تاویږئ لوري بدلول یا تاوېدل چې خپل لوری بدلوئ په بل لوري ځئ، لږ تر لږه 100 فوټه مخکې باید تاسو خپل د موټر اشارې یا اشاروي څراغونه چالان کړئ تر څو ستاسو شاته موټر ستاسو په اراده باندې پوه شي او د حادثې څخه مخنیوی وشي. یعنې ستاسو په اراده معنا دا ده چې تاسو کوم خوا ته تاویږئ. راځو اتمه پوښتنې ته. د قانون له مخې د موټر څراغونه باید له کوم وخت څخه چالان شي؟ د لمر لوېدو یوه ګړۍ یا ساعت وروسته تر لمر ختو یوه ګړۍ مخکې. یې ګړۍ مثال ساعت. د لمر لوېدو نیم ساعت وروسته تر لمر ختو نیم ساعت مخکې پورې. د لمر لوېدو یوه ګړۍ مخکې تر لمر ختو یوه ګړۍ وروسته. راځو سم ځواب دی د لمر لوېدو نیم ساعت وروسته. کله چې لمر ولېږي د هغې نه نیم ساعت وروسته باید تاسو خپل څراغونه روښانه کړئ تر لمر ختو نیم ساعت مخکې.
راځو د ځواب وضاحت ته. د قانون له مخې ستاسو د موټر څراغونه باید له لمر لوېدو نیم ساعت وروسته تر لمر ختو نیم ساعت مخکې چالان شي. تاسو باید خپل د موټر ډیم څراغونه یا کمه رڼا کې راوړئ یا فول بیا نه لګوئ. په هغه وخت کې هم چالان کړئ چې یا ولګوئ چې هوا تیاره وي، ګرد غبار وي یا ډېره وریځ او سخت باران یا مثال هر شی چې د هوا د تیاره کېدو سبب کېږي، تاسو باید په هغه وخت کې څه وکړئ؟ خپل ډیم څراغونه چالان کړئ. راځو نهمې پوښتنې ته. که ترانسپورت موټر د لارې اصلي برخې ته د بیا داخلېدو لپاره اشاره وکړي، تاسو باید چپ اړخ ته تېر شئ، هارنډ ووهئ چې هغوی ستاسو شتون درک کړي، لاره ورکړئ. سم ځواب دی لاره ورکړئ. راځو د ځواب وضاحت ته. تاسو باید هر هغه ترانسپورت موټر ته لاره ورکړئ چې د مسافرو پورته کولو یا ښکته کولو لپاره ودرېدلی وي او د لارې اصلي برخې یعنې بیرته خپل اصلي سړک ته د بیا داخلېدلو لپاره یې خپله اشاره لګولې، نو دې ته باید تاسو لاره ورکړئ. راځو لسمې پوښتنې ته. که ټکر د زخم کېدو مړینې یا د کوم شخص ملکیت ته د $100 په اندازه یا ډېر زیان سبب شوی وي، تاسو باید په څومره وخت کې د قانون تطبیق ادارې ته راپور ورکړئ؟ 4 ورځې، 15 ورځې، 10 ورځې. سم ځواب دی 4 ورځې. که تاسو په یو ټکر یا حادثه کې دخیل یاست او په دې ټکر کې یو یا زیات کسان زخمی شوي وي، کوم کس مړ شوی وي او یا د کوم شخص ملکیت ته $100 په اندازه او یا د دې څخه زیات زیان رسېدلی وي او د قانون تطبیق افسر راپور نه وي ورکړی، تاسو باید د پیښه په 4 ورځو کې دننه د ټکر راپور فورمه ډکه کړئ او د قانون تطبیق ادارې ته یې وسپارئ. مثال کله چې تاسو ټکر کوئ، مثال معمولا د انشورنس او یا کوم پولیس چې هلته راځي هغه د قانون تطبیق ادارې ته خبر ورکوي. که چیرې احیانا هغوی خبر نه وي ورکړی، ښه خبردار ده چې تاسو هم په 4 ورځو دننه د قانون تطبیق ادارې ته د ټکر فورمه ډکه کړئ او هغې ته یې ور وسپارئ.